رنگ دې د ګل دې خوند دې د پیاز دې زړه په منګل وړې چم دې د باز دې عین مجاګې او وای دا تاوان دا ورور دا موچان ته لا پاسوم دا د څه سرکار مرکار کی څو دا مور نه شي جسو و خوتلنګ منه کتل و منظر پښتون دا چر د خوشتو روان ولو دا نه د چر و درې چر دي اور دا خشره خشې دا څه په دروش کې جن تیس په دروش و دلې و ما سره تور واچ ولې زه دې روان يم موچان نش چلو اکټ دیو ملادی تکه تور لنګوټه ده په زندل مینه دی او ما ته دا تراکې او لیونه مارتل شاده کوم انو ا بد مشوره پورته نه چلو نه کومه د زنده سره ولا څنګه پستر ګوې دلې سر نه نه وته ترې شرا په حد د کوم مسلمانه لا په دا شپه نه نه وته مې ورته باندې اشه په ځوان کې د خطرناک جنگ چا سره کړی جنگ من نه خبر وره جنگ مغه وره د بکراتې ته ما غم یو غوښتي ښه واشه ما څه ولا زده جنگ ځم دا وسه په بستر ګرځي دا غو بیا جاکا از ما ورور پنځه وش پوز وش وې زره په یو ورکنه دا د پښتون خو مې له پښتون خو مې له مې پښتې دا نو دا د پټاري کرور کې دی ورور دا په استاله ورور څه دې نه راغلم ما ته په سلا له ورور مورم کې دی ورول شان دا راوي زه پر پرې دی رلې ولایم دې په ماډر سي در څه وې هو ولې لکه مال لکه دا کړه چې شهر دی دا د خله چپا دې له سم مشوره و او دا د نران نشي ولا سر وسال ولا جن نور ما زیګار په هغه درن لې نیمیر او چا وکسل راکو ولا خنجر دې سو ورونه کرامات هم نو او دا فستا د چې د خوژونه کې د اکسنان تست خوژور کې د دانه کېش نو دا دې وا دا کوم دی ورتللې چې څه باندې تللې دا لار دا شمع څه شي په جن وای زما ماما خو خرته مرید څه وای دي وای څه وای دي د ثورور د سره گزارانه چیږي زما ماما سي پدين لالا شاهي او هغه خو نو چمن لکللې دي دوه وی لاګونه سم سره جوړ کړی ول هغه نو د ډیر خو خيار دي هغه ډوري سره دې د څه پاتې شو د خلک او دا څنګه نو مرسکل عندي نو ها نو هو نو څنګه سره کوي دا غبل ورور لګیا دی او زګل نو مرسکل عندي جوړ او زګل او دا زګل لګیا دی په جن دي څنګه بیا جارو پر دا زره روزامات مې له سره جنگول کې سرګان بل راغور دي دا زما کاسې دي ورته غره دی وس فرکې د لی بي دي وعلیکم السلام دا سړی صد دی پیژنې سکه مې دا کاسې دي ارستی خړې دي د خنځي خړې دي ماشاالله رو خدې دې شست په سن او شام ته دی وای ته درځد ته دا مرګو ما وګوره ولا که په چین کې سوا په چین کې نهسته زه ور شې دا خدام په مسلم بر جاب خدای تعالی شو مثلا لاس په سپې کو باندې یا پات سپانه سره ته ترا صدا بیا ناصر لالا دی دا بیا شپانه دی ماشاالله ماشاالله څه کې وای د پزوانی کې زبردست ځان دی او ښه ستاسو په شنو دی وای ویډیو ورور دا خدای تعالی دی ورور لکه د پښین ګنج ما څه پریوري د ورځو غلا لږ ودره وای سيار غنه هغه بدای ودا ورځ دې لري ودا مسراش کاش ورې واخوته څوک ګوتونه کشیر دې بلای غنه کومې دې چي کومې ما را قسم د چي په نیت راوستلې دې شا بس بس راځي تر اجازه په صوبه نیو ګرځې تر راځه راځه کازو کتاره خوب درځي وایم دا وا کدی یو څنې پسکی خوښتي ما زیراته و عزیز دره ٹھیک فاش کز ما استاد تیاری کیو درا ها با زیاده تا تیاری کیو راخلم دا کی سوا دا غوی دی غوی وای بارک سوا جان جان انی مانی جمانی
اچھا تھالہ درجی دا بل چھالہ نور جی دستی زم منڈا جم وی اچھا دا نور خلق پشکر ہوئی دے تھا تیس نوائی آئی سان لا آئی دا تیس نوائی مریا نور ولی لا قاسم مخن دادی دا غوی سر لگیا دی ساتور سر تھیرائی دگا شی گاڑی دود گاڑی یار وس تہ خوند پوک سنگ در تھا ولاڈ پپے جے ورور د شپے ما چر دی دغه دغه ودا بدن تا کاش کا سوا چیر چیر خوڑ لے تیش کرک بابا دے دس پدر کڑے ما شورور د سرت خوش گڑی دس واڑا وے نو فاگ دکھا لگا وا کریم لگا وا ورور نے کریم را معلوم دی نے کریم را معلوم ڈاکٹر لا وار سو ورتا دا دکھا بچو رو کریم را کی ز دل راوڑ ما کورو ما شام بیا راس ز بی دروا سی سی لس یہ تو بھائی کی جائی نہیں شو یار ادا خود گس یار سن پر گران سولیا بابا زدا وان دے پچ بیس پے جا ما چھ دپس کی تاری اون برابر سوا اشہ تا ز خمر شی ستا تا سر نور چی چی در سر دی ہا ہر شے سپیر در سر ائی نہ چشت خو یا بد سگلیٹ کو کھا یا بنا خون کھا چے یا بیتی بیتیم لری بیتی چیش دی بیت سوس نا گور دا جلا چان نہ دم سنی لالا تیش کرک ہا لا پے زرا چستنی دی جلا چان دا بیت سبک گور وس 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 گور وس وس چا نارا وم شو سا وای مان سپان ورک جلا شہید پدا سات بانی ہوئی دا رحمان بابا شاعریم کے وقت سنگا خوند کی چلا گا ٹھئی ٹھائی وان در تھا والاڑی اور در تھا رحمان بابا شاعری سے رنگ دے دا گل دے خوان دے دا پیاز دے آئے آئے رنگ دے دا گل دے خوان دے دا پیاز دے ازڑا پا منگول وڑے چم دے دا باز دے سوائے خوان دے پا
دا وای گس ته زم بو ز د هفت سره دی خو مختصله ابا جامې دا ابا جامې دا ابا جامې خوند پراخه سی دومنه دا ورځ دا ما چمیز دادی واش بیا سبق ګوډین وک یار هغه سره په پې جمله کا سم آره ګډ وا خوراله ا دې د شنغلي د جبار ګلن خوراله دا د جبار بس نه دی فضل بای نا سار وخت را جدام ا دغه دې دم دا تر دې لکه دا دغه لکه د میا د خودو خنځي غا دې چې سردار بشیر بولی دغه خاله ورور د دګش د بیو سره دی درز زای پټاو ک درز زای پټاو ابا سم دا تر او چې دنه نو نه نه زه د غړی به د چیلو به یې ښه هغه دا تر نه چرګان بار ایک سوای دا چرګان چرګان څنګه شي بس هغه چې تر په لور دغه سره خیر ولا کولا چې مثلا د سر په دا تر وی چرګان یو ګی مګی اچي اور بیا اورور یو په چرګان کې نو غوډیر بد چرګان کم دا کولنج نه دی اتاسمین چرګ شي غوړ پر پخلی وشو و چیر را پوزه کی نه دی بس په پور کې دی میاژانی بس ما ځدی کې دی په ویلې کې لا سوې شیخ ته سانه کړ بیا وې نه چرګان خو نو اورور شې شي دی و دا سار وخت نه لري وې دی وې دا فرشته وې نه کچش وې نه خو به در موږ نه خبر شه نو ځانم دا تر دی نه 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 ویلی نو خا دملا د شیش در سره وسې لیکي نو خپل د سر زمون دیګه د فخر اپک نو خو بیر د بیا په سر پرین زم دا خلاص خبر سپین بیا سپین ولې بیا شتان دا سرمان غوډه جنګو بل چې پمبای او سر دا هغه خو نه ده صخره خو زه نه پګم اوه یا وان بیا شتان ډیر کې دا غسله وی نیول بای خو دا صفاد هم جاجی اینه مو جاجی او مګا ګوګم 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 جارو پر تیرا ولای زمون جا پر تیرا ولای هاو خسته نه ولا په د کړه دا ما د خالي غوښه د مخلوق خوري هاو هتراس ازا تاس اوس به چي وو کو چي به مراسي سونه را ما ناصر لالا بلاړې ناصر لالا هم دا دیناستي ولی لالا ولی ورته بده یا خوالاش سه نستو نربار نستو نستو سنگا خوند که چای نیدی را خیسی؟
نو خو څه فایده مجه دا ناصر لالا ناصر لالا به کوم سوچو کې ورته ناشته